زخه بجا د دې انتهایی شکر گزار ځکه یم چې دې ته عوامل لیډر ویل کېږي چې صرف په یو مختصر خبرو باندې هغه یو قبول کړه زمونږ خبره او هغه دې ته دلته کې راغی. دیګه د شپې د ماجو سره خبرې شوې چې تاسو خامخا زمونږ د دفتر ویزیت وکړئ او د هغې کارکردګي به مونږ تاسو بیان کړو او تاسو بیا سره دغه څه کېږي. ډی آر سی جی د پولیس ډیپارټمنټ یو شاف دی او دا پولیس ډیپارټمنټ د خپل کیسونو د کمول لپاره او په خون باندې د بوج کمول لپاره د اداره جوړ کړل ده. اصل کې د 2001 او چې کوم د دوی ایگزیکټیو آرډر دی بای امینډمنټ کړی دی او بیا دا پی کې چې کوم صوبایي دغه دا کابینه د هغې دا پاس کړی ده نو په 2015 کې دا کار شروع دی. مونږ د پی کې تقریباً عدالت تھا یہ خپل تصویر په خپل باندې بلی او بیا د کلی دا و الحمدلله تقریبا 30 سره کې سونه پدې دي چې اوس موږ حد شو دي او دا غیر خاص بوتنه ساده ما راځي چې دا پیسې په دینو تقسیمېږي او هغه خلکو ته هغه ریلیف ملایي پدې دي چې کې دي چې سمه مې بران صاحبان دي هغه د الله زړه زاد پر کار کوي سوسو پدې موږ دا خبره کو چې موږ مازوم مفترکو خپل وخم فل ورکو پیسې هم خپل ورکو او صحت هم خپل ورکو خو د چانه دومره څه شی نه غواړو چې مونږ له څه شی سوګرا کړي چې مونږ پر سپیل ده کې خپل انټرټینمنټ په خپل باندې کوو خو د پولیس ډیپارټمنټ مو شکریا په یاد کړو چې مونږ له دا چت را کړل دي او عوام له دا ریلیف ورکړل دي. د دې نه علاوه چې زموږ سر پټی ارسي کې ډېر مسایل دي ځکه د دې هیڅ نشته پیسے خبر تھا یو کال یو یو می کړي وا دا دې ګران کار دی په دې کې بس تاسو په نوم راځي دې ته خلک بل دې خو یا پاکه ته په مرسته په تلې ته ول به تاسو دې ګران او واخ یو رما سم څه دې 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 تاسو کله ما د په هر دې دونو یې نه تا وا چې لا یو دې ته بل دې تا نو ما کې نه شو کولې دې ما پښتې په واه خو دې هغه دغه ما ته معلوم دی خبر ہے سواب ہوں دے جنی طرح پہ رواڑے خدا پاک کے جوڑے رہا والے سلجھے رہا والے دخت خاون درونو د دوستانو د کل دخل کو نرے نرے خبریں داغے نہ ڈیرے گھٹے گھٹے خبریں جوڑے گی تو بیا کے رہ تحصیل پیش کو ماں پتا تو تم رہا لذر لگ گئے ادا کی اتنا حق ہوئی او باقی تاسو کوم خبر وخت په دې ده هم پوه شوم تاسو ته حق ته تاسو ته فرنیچر وو تاسو ته نور هم ډیرو
اختیارات میں لوش حساب سے اختیارات نے کہتا تو سر تیرے پیسے لیو کہ او کاغذوں نہ داغ کئی پاگے امپلیمنٹ کول ہواڑی پاگے باتیں عمل پہ کول را وستر ہواڑی نہ دب ان شاء اللہ پخپل فورم باندې د دې متعلق اواز ته کومه او ان شاء الله سوال تم تعلق را پا او تاسو ډیر ډیر شکریہ درمان پر عمل